السلام علیکم دوستانو، څنګه یاست؟ خیریت دی. زه سردار یم. دا څلور اوریجنل مسکتی بچان دي پیور، که د کوم ملګري په کار هغه پر واټساپ میسیج راته کولی سي. درې نر دی، یوه مادی ده، او دا یوه مادی چې ده دا سر داسې لږ لږ شوري، خو هغه تاوان نه کوي، مطلب یو تاوان هم نه کوي که د کوم ملګري په کار. ماشاءالله ډیر ښایسته بچان دي په غټ سایز کې دي. دا تقریبا اوس د درو میاشت شل ورځو به انشاءالله یي. نو که د چا په کار پر واټساپ میسیج راته وکړي. او د دې خواسته دا دویم چې دی دغه ماده ده، دا سر داسې لږ لږ شوري، ګوره دا مطلب تاوان نه کوي، تاواني نه ده، ډیر په ښایسته غټ سایز کې بچان دي ماشاءالله. دوستو کیا له خیرت سے چکشاک میں سردارو، یہ چار اوریجنل مسکتی بچے، اگر کسی بھائی کو چاہیے واٹس ایپ میسیج کر سکتا ہے. تین نر ہے اور ایک مادی ہے، اور یہ مادی جو ہے یہ سر ہلا رہا ہے، یہ نقصان نہیں کر رہا ہے. دیکھو یہ مادی، یہ نقصان نہیں کر رہا ہے، بالکل صحیح ہے. اگر کسی بھائی کو چاہیے واٹس ایپ میسیج کر سکتا ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا سائز ہے یہ بچوں کا، تین مہینے بیس دن اس کا عمر ہے انشاءاللہ ایج. کدا کمل گری پکارے اگر پر واٹس ایپ میسیج رہتا ہو کہ ماشاءاللہ شائستہ بچانی پا غٹ سائز کی دی.